مشرانو سیاست باندې ځان پوه عالمی قوتونه دا زما نن نوجوان نسل دا خرابوله او د سوشل میډیا په ذریعه د پرنټ او د الکترونیک میډیا په ذریعه باندې دا په خپل ځان په سره کار کوي. زما قدرمند عزتمند جمعیت علما اسلام نن په دغه میدان کې د خلکو سره مقابله کوي. اوس پر دا زما په صبح کې ولا لس کاله حکومت هم ورکړ. زما د دې صبح خوف د دې صبح مسلمان خو د دې خلکو نه ښه واقفه دی، ښه پې پوهه دی چې کومې غلاګانې مخکې کېدې هغه د دوی په دور کې ډبل کړي، چې کومه بد انتظامي مخکې وه د هغې نه زیاته بد انتظامي ده. نن زما په صبح کې هغه دهشتګردي بیا شروع ده او موږ ته وایي چې دا د افغانستان نه دهشتګرد راځي او هلته موږ بیا خپلو ورونو سره جنګول غواړي او دلته هغه بین الاقوامي قوتونه بین الاقوامي ایجنډا په ما او په تا باندې مسلط کول غواړي، موږ په خپل منځ کې وجنګو. زه نوجوان نسل ته دعوت ورکول غواړم چې راشئ د خپلو مشرانو سره ملګرتیا وکړئ. پخوا به موږ د خپلې حجرې نه د خپل جومات نه د خپلو مشرانو نه د پښتو اصول او ضابطې زده کول. زموږ نوجوان به په حجرې کې په جرګې کې په قوم مسلو حل کولو کې مشرانو سره ولاړه ناسته کول او د هغې نه به زده کول د جرګه به څنګه کې د محلي کې به څنګه وخت تېرې د کلي خلکو سره به څنګه وخت تېرې خپل قوم سره به څنګه وخت تېرې. زما قدرمند او عزتمند نن د دې سوشل میډیا او د دې موبایل د لاسه زه د خپلې جرګې نه د خپلو مشرانو نه د خپلو والدینو نه د خپلو مشرانو ورونو نه بالکل کټ شوی یم. زه ځان ته یوه دنیا او چې ما ته په سوشل میډیا کې څوک هم خبره کوي ما ته هغه قبوله ده که کمال شاه پولیس ما ته حدیث بیانوي نه دا نه دی ټیک خو چې په موبایل کې کوم حدیث راغلی درد هېڅ تحقیق نشته چې چا ورکړی کوم ځای نه ورکړی او موږ هم دا تحقیق نه کوو چ هغه څو سره لیکلي دي چې دا حدیث دی او د کم ځای نه دی بیا خو یې تپوس نه کوو میجي تا سره خو لیکلي چې دا په ترمیزي شریف کې راغلی دي سره خو لیکلي چې دا په بخاري شریف کې راغلی. اوس دا تحقیق خو څوک نه کوي چې بخاري ورپسې وګوري یا ترمیزي ورپسې. زما قدرمندو عزتمندو زموږ نوجوان نسل عبدالله زه خپل نوجوان نسل ته وینا کول غواړم چې د خپل مشرانو سره ځان وتړئ، خپل روایاتو سره ځان وتړئ، بین الاقوامي ایجنډې باندې ځان پوه کړئ. عالمي قوتونه د خپل منځ کې جنګېږي او ورکېږو تاسو زه بحیثیت دی یو مسلمان عام نوجوان ته دعوت ورکول غواړم چې راشئ د دې جمعیت علما اسلام ملګرتیا وکړئ. نن سبا انتخابي ماحول په ملک کې د انتخابو شعور راغلی دی
او نن بچا ته هر قسم خلق راضي او دي پروپاګاندي په هغه بچا ته دعوت درکاي چې مونږ خدا سي په دنیا په بل پخ درته وړو که مونږ نه ووټ را او بل لوکوامي قوتونه به یو ځل بیا ستانه پیدا اخلي حضرت قوم ته دا درخواست کوو چې دې ځله د خپلې سترګې خلا وکړه خپل ځان وپېژنئ خپل ملک وپېژنئ خپله پښتو وپېژنئ او د مقدر بندو دا بین الاقوامي قوتونه دا بین الاقوامي ایجنډا دا د بین الاقوامي ایجنډې پوره کولو دپاره تاسو زما د جذباتو نه پیدا لہذا د دې پروپاګنډې شکار کېږئ ما او په دې انتخابي مارکې کې د علماو ملګرتیا وکړئ د دین ملګرتیا وکړئ د مذهب ملګرتیا وکړئ او چې کله تاسو مونږ دلته یو شو بیا د چا پلار هم دلته د نظام رشي بدلولی زما قدرمندو زه اخر کې یو ځل بیا د خپلو مشرانو د خپل د تنظیم ذمهدارانو د خپلو ورکرانو د زړه د تل نه شکریا ادا کوم الله تعالی دې زما استاد حامی و ناصر سي و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله له بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العلي العظيم. ډېر قدرمند او عزتمند اجتماع ډېر قدرمند او عزتمند مشره ډېر قدرمند او عزتمند مېلمانه مستید و دناس مقتدر علماء کرام حاضرین مجلس دمادر و قدرمند و عزتمند و مشهران و دوستان و عزیزان
نو د مقامی جماعت د تحصیل جماعت د ضلعی جماعت د زړه د تل نه شکریہ ادا کوم چې دوی دا پروگرام ترتیب کړو زما او د ستاسو د ملاقات ذریعه وګرځېدل. الله رب العالمین دې د ټولو ملګرو ته اجر عظیم نصیبت او الله رب العالمین دې زموږ او ستاسو دا شرکت قبول او منظور وګرځي. نما قدر مندو جدی جلسی بنیادی مقصد آغا یو شمولیتی پروگرام آغا ملگری چنن پا جمعیت علماء اسلام کی شمولیت کی زړه د تل نه هغوی ته خوش آمدید وایه، مبارکبادي ورکوم. زما قدرمندو عزتمندو، جمعیت علماء اسلام دا یو نظریاتي فکري جماعت دا دی جذباتو نا جوړ شوی جماعت نه ده، دا دی حالاتو پیدا کرده جماعت نه ده، زما قدرمندو جمعیت علماء اسلام سل پاس سل کالا مخکی شکل دا بر صغیر تقسیم نو هندوستان و پاکستان بنگلدیش دا تقسیم نو پدی خاوری بانده انگریز مسلط ادھار انگریز خلاف جہاد دتور جنگ دٹوپک جنگ جما قدر مندو او 1919 کے زمونگ اکابرین دا جمع شوال و امرتسر کے جامع مسجد خیر الدین ټول هندوستان علماء کرام مقصد دا و چې د دې نه بعد به مونږ په خپلې خاورې باندې پا جمہوری لارے باندی، پا سیاسی لارے باندی ددی انگریز دسترس دا انگریز حکومت دا ختمو
امرتسر په هغې غونډه کې د هغې جدوجهد دپاره د محنت دپاره د ټولو علما کرامو یو تنظیم بنیاد او د هغې تنظیم نوم هغوی جمعیت علما خوښ ندی جمعیت علماء اول امیر حضرت مولانا مفتی کفایت اللہ صاحب نور اللہ مرقدہ ندی جماعت اول ناظم عمومی اغا حضرت مولانا سید احمد دہلوی رحمت دا اغی وخنا دا سیاسی جدوجهد شروع اغا تفصیل نیروگا دیجی اغوی چی کم محنت کو بہر کے دا ملک تقسیم مونگو تاسی تا اللہ پاک دا خطا چی مونگو تا پاکستان ولا مخی بنگلدیش هم پاکستان بیا پسن ستر کی بنگلدیش هم مونگل جداش او اخیر آمد پدی پاکستان کی جمعیت علماء اسلام پاکستان پنوم بادی مونگا مشران علماء کرام دایو سیاسی جدوجہد سیاسی محنت شروع دی دماغ قدر مندو مانا مخلی ما مشاران ذکر وکړو جمعیت علماء اسلام په دغه ملک کې جمهوري سیاسي پارلماني جدوجهد په هغې پارلماني جدوجهد کې جمعیت علماء اسلام مشرانو مونږ ته او دې ملک ته مسلمانانو ته 77 آئین راغلي دا 77 آئین متعلق و مشران داوی چې کچیر الله پاک جمعیت علماء اسلام ته حکومت ورکړ دا مکمل یو اسلامی آئین ولی چې د پارلیمنت په لارې باندې د دغه آئین په روح سره مونږ دې قوم ته اسلامي نظام ورکوو په دې آئین کې لیکلي دي چې په دې ملک کې حاکمیت اعلی د الله رب العالمین په دې آئین کی لکھلی دی چھ پدے ملکی با دا قرآن و سنت خلاف قانون نہ جوڑی دی پدے آئین کی لکھلی دی چھ پدے ملکی با دا قرآن و سنت مطابق آئین ہوئی چونکہ پدے ملکی مختلف مذهب سره تعلق لرونکي خلق څوک سنیان دي څوک اهل حدیث دي څوک بریلویان دي څوک شیعگان دي نو بیا د دې ټولو
طبقو علماء کرام اسلامی نظریاتی کونسل کی جمع کری چکم سفارشات اسلامی نظریاتی کونسل جوڑ کی آغب دنو و قانون حصہ جوڑی ددی سنتحت تر آئین تقاضی داوی چه پلس کاله که بدا اسلامی نظریاتی کونسل دخبل سفارشات مکمل کئی او بیا با دی ملک قانون دا اغی اسلامی نظریاتی کونسل دا قوانین مطابق خودما قدر مند پدې ملک یو حکومت ته هم استحکام ملاو نشو بار بار د ملک واګې دا د جرنیلانو په خپل لاس کې واغوښتې آئین به یې معطل کړو او د خپل مرضی قانون د خپل مرضی نظام به چلو دما قدر مند حسن ستر کی چکل الیکشن وشو نو په بنگلاديش کې مجیب الرحمن وګټل او دلتا ذوالفقار علی بوټو سے زیاد سیټونه وګټل او بیا د عمل تقسیم شو چې بوټو سے ورته وی چې ادھر هم ادھر تو زما اوستا په دې صبح کې دلته یو د نېشنل پارټۍ په اتحاد باندې حکومت جوړ شو په هغې کې حضرت مفتی صاحب رحمه الله دا وزیر اعلی شو اته میاشتې یا نه میاشتې حضرت مفتی صاحب رحمه الله وزیر اعلی وو په هغه ټیم کې چونکه آئین نو جوړ شوی او دا پابندی نو چې څوک د قومي اسمبلی ممبر د هغه صوبایي حکومت نشي جوړولی حضرت مفتی صاحب رحمه الله د قومي اسمبلی ممبر و خو په صوبې کې وزیرانه په هغه اتو یا نو میاشتو حضرت مفتی صاحب رحمه الله په صوبه کې چې کومه قانون سازي وه په کومې طریقې د صوبې حکومت وچلو نن الحمدلله ثم الحمدلله زما ورکر علما کرام سر د فخر اوچت دی چې حضرت مفتی صاحب رحمه الله هغه د صحابه کرامو یاد تازه کړ
خدیما قدر مند د بوټو حکومت ختم شو او دلته بیا یو ځل مارش کړل او سیاسي ګوندونو یو ځل بیا د مارش الله خلاف جدوجهد شو آئین یو ځل بیا معطل شو زما قدرمند او عزتمند او مقصد مې د خبرې دا چې جمعیت علماء اسلام خپل جدوجهد خپل محنت خپل کوشش هغه د اسلامي نظام دپاره د اول ورځې نه شروع دي د پارلمنټ سیاست سیاسي جدوجهد کوي لګا او دما قدرمند هغه وخت په دنیا کې دو قوتونه یو امریکا او بل روس امریکای خپل حکومت ته توسی ورکول او روس په خپل قوت ته توسی ورکول په سن 78 کې او 79 کې د روس نه دا غلطي وشوه چې هغه خپل فوج د افغانستان ته ورکړ په افغانستان کې چې کوم قوم او کوم مسلمان آباد هغه نه د یورپ انګریز مشري قبلول او نه بیا چې کله روس داخل شو دا روس تسلیم نه کړ او د روس خلاف جهاد دا امریکی دا سوچ وکړه دا ستا مد مقابل قوت افغانستان ته را دننه شو اوسې دلته قابو کړه د روس مخنیوی چې کومو خلکو وکړه افغان قوم اغی سره مرستا تاون شو چې کله روس شکست وکړ نو هغه داسې شکست وکړ چې خپل وجود هغه برقرار پاتې نه شو روس وکړ بیا د امریکای سوچ دا پیدا چې اوس په زړه په ټولي دنیا باندې حکومت کوله زما مد مقابل څوک نشته لہذا امریکای هم هغه غلطي وکړه چې کومه روس کړې وه چې امریکای هم خپل فوج د افغانستان ترابط افغان قوم چې د روس خلاف په جهاد باندې عدد شوی و هغه یو بل قوت هم تسلیمولو نه انکار وکړ او دما قدرمند او عزتمند لکه سره دی چې روس تباه او برباد شو امریکای هم مسلسل کوشش وکړ هغه افغان قوم
تشخص ورنك بلکه افغان قوم جو زلبیا دا دنیا سپر طاقت کا شخص امریکا واپس لا بدما قدر مند بین الاقوامی سطح مند نن چې کوم گیم روان دی دا اوس دا مسلح دی جنگ گیم نه ده اوس معاشی گیم ده اوس د دولت گیم ده او زما قدرمند او عزتمند داغه باوجود دی امریکی کوشش دادا روس چا یو قوت رو آغا دی چاینا سرمل گرتیا شو چاینا معاشی طورمان دی مضبوط قوت کا خودما عزتمندو امریکا نن هم دا کوشش کئی دا پاکستان دا خطا دا خاورا دا زما د لاس لاندې د پسې مضبوطه پاتې هغې دپاره سازش هغې دپاره چل هم کوي هغې دپاره محنت هم کوي خو کوشش یې دا دی چې دا زما په تسل بین الاقوامي سیاست دا چیزو متاثر شوی ما او سن دا بین الاقوامی قوتو نو دا پارا دا خاورا دا دا دوی دا جنگ دینا دماغ قدر مند زمون کا مشر بدانی چی دا لانکے سڑے چکم دی دا دا بل لقوانی قوتن ای جن مجمع عزت مند زمان نوجوان نسل زمان آغا نسل چی پسکولو پکالج کی سمک ہوئی اگر دی بین الاقوامی گیم ننو خبر چونکہ زمان استا پو وطن کی الیکٹرانک میڈیا پرنٹ میڈیا دا او سوشل میڈیا دا بین الاقوامی قوتونو پلاس کلا آگی او دا سی پراپیگنڈا شروع کرا او دا سی دریاست مدینہ نمی ورک او زمان او جوان پزان پسیک باوجود دا دی چی بجلسو کی با بربندو جی اکو ڈانسو نکو ندی پا پروگرامونو کی با بے حیائی وا باجی گئے ہر قسم آیا شیوا او نن نارا دا ریاست مدینہ اہدنا صراط المستقیم آواز دا کرو او زمان او جوان نسل پدی نوی نارے پسے پدی جنکو پسے پدی ڈانسونو پسے پدی شور و غوغا پسے ور پسے خدمہ قدم نن چونکہ جمعیت علماء اسلام پخپل موقف باندے مضبوط ولا ہو
او د نن ورځې پورې جمعیت علما اسلام مضبوط پوزیشن باندې ولاړ دی. نن د دې قوم سترګې خلاصې چې واقعي دا خو زما نوجوان نسل د بیدارې شي. نن ستا په ملک سیاسي ګوندونه ختمېږي لګیا دي، سیاسي قوتونه ختمېږي لګیا دي، یا سیاسي پارټۍ ختمېږي لګیا دي. زما قدرمند او عزتمند جمعیت علما اسلام ته الله پاک طرف ورکړي. نن صرف خیبر پختونخوا کې نه، صرف په بلوچستان کې نه، نن جمعیت علما اسلام موقف ته په سندھ او په پنجاب کې هم پذیرائی ملاو شو. نن د پنجاب نوجوان هم دې طرف ته متوجه. خو زما قدرمندو عزتمندو بالاقوامي قوتونه هغه نن هم دلته هغه خپل ایجنډ هغې ته قوت ورکوي، هغې پراپیګنډا کوي، هغې سره ملګرتیا کوي، د هغې پشتپنایي کوي، د هغې سره مالي تعاون کوي. او زما قدرمندو عزتمنده په دې ملک کې صرف د مذهبي خلق و خلاف دا قوت جنگول غواړي. موږ خپل قیادت ته سلام کوو چې هغې په سیاسي لاره باندې دا قوم د جنگ نه بچ کړی. زما قدرمندو، ما په اول کې درته ویل چې موږ نظریاتي او فکري خلک یو، موږ جذبات لاندې فیصله نه کوو. زما قدرمند او عزتمند، نن دا قوم هم په دې پوه شو چې زمونږ د عقیدې، زمونږ د ایمان، زمونږ د پټکي، زمونږ د ګیرې، زمونږ د مذهب تحفظ کوونکی کسوک شته. ادب نعره تکبیر، نعره تکبیر، جمعیت علماء اسلام، جمعیت علماء اسلام، کلمی مفتی زندہ دا. آج بھی مفتی زندہ ہے، کلمی مفتی زندہ دا، کلمی مفتی زندہ دا. آئین جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن سے، آئین خیبر پختونخوا حضرت مولانا طاہرمن سے. جمع قدر مندو، نن هم دغه دو سوچونه په خپل منځ کې مقابل دي. لہذا دې پروګرام په واسطه باندې زه خپل نوجوان نسل ته دا پیغام ورکول غواړم چې خپل صلاحیتونه مه ضایع کوئ. په دې مجلس باندې ځان پوه کړئ. نن بینالاقوامي قوتونه تا د خپل دین خلاف استعمالول غواړي، تا د خپل مذهب خلاف استعمالول غواړي. د دوی هغه د سوشل میډیا او د الکترونیک میډیا د هغې پراپیګنډې په نتیجه کې زما نوجوان نن د خپل مور او پلار دشمن جوړ شوی. نن د خپل مشر خبرې اورېدو ته تیار نه دی. نن زما
په جماعت کې زمان نوجوان نسل دغه الکترونیک میډیا او سوشل میډیا او پرنٹ میډیا نه دومره متاثر دی چې هغه ته د خپل مذهبي فرایضو ادا کول وخت هم نه لري. زمان نوجوان از شپې ناوخته پورې د سوشل میډیا شکار شوی. زما نوجوان زما د مدرسې تعلیم د سوشل میډیا نه متاثره دی او زما قدرمند د شپې ناوخته پورې نه د کتاب مطالعه شته نه د سبق مطالعه شته نه د نور په سیاست او په مذهب باندې کار نشته او صرف سوشل میډیا سره کار دی او دې ته دی جهاد. په برستن کې پروت دی او دې جهاد دی. زما قدرمند او عزتمنده دا وخت د دې نه دی خپل مذهبي خپل فرایض هغې سره ځان مضبوط کړه. هغې سره ځان مضبوط کړه بیا ته ګوره چې د دې خلکو مونږ مقابله کولی شو که نه شو. علما کرام مونږ دې ټولو ته هرکلی وایو. په اخر کې زه خپل مشر مجلس ته امیر جمعیت علماء اسلام تحصیلی چرسدا مولا او عافیت باندې او جلدی سره دی رخصت کو نزوسا مولانا حافظ رشید احمد صاحب عظیم تشریف فرمایي خو چونکې د مشر المرء مع من أحب أو كما قال عليه الصلاة والسلام. لما عزت مندو زخد دي كلي أو العلاقي سليما هر جنازوكي يا نور مدارسوكي تاسو تا مخامخي ما بس صرف دا دين بارا رالما جي منگ دا دي خبل مشر لمنگا سبايد نائب قائد ابن قائد حضرت مولانا عطا الرحمن سے دراتلو زمان دی کلی تا یو دیر دی حسنی ورکر او زمان دی کن دی یو دیر دی عزت زمان کلی تا ورک تنگی تا دی براتلو باندی زمیر مشکولیم زگا چی دا موجود حالات داسی دی چی دی دیر مصروف تی دیر مصروف زندگی دا او بلی مصروف زندگی کی زمانگا تحصیل تنگی تا بی وقت ورک خودتوی دیر شکر گزاری او دا تنگی زمانیت مندو یواز دا قائد مولانا عطا الرحمن سے منو دلتا حضرت مولانا مفتی محمود سے رحمت اللہ علیہ وآلہ وسلم ابھی من سرشتی کری دی زمان مشرانو سرا مولانا فضل الرحمن سے رحمت اللہ تاسو په خپل لیلی د دې کې مشران کسان یعنی په خپل لیلی دا د علماو یو میدان دی. الحمدلله د ضلع چارسدې جمعیت د دې دی لګړ شوی او الله جل جلاله په ټوله ضلع چارسدې کې لکه د سمندر خون کړی او ان شاء الله العظیم دا ضلع چارسدې او د دې علماو سردار کړی ان شاء الله روانيو
یاد خپل قائل ابن قائد حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب ډیر شکریا ادا کوم واخر دعوانا ان الحمد او دې صحابي حضراتو سلام من صحابي حضرات لکمي سجدا تنينا مشرم
مشر مقايد فضل الرحمن مشر مقايد فضل الرحمن مشر مقايد فضل الرحمن جزاكم الله زمنا جزاك الله جل میرا بھائی زو سو یو ملګری چې مونی جان باندې مشهور دی او اغلا ورکی تاسو کوم چې هغه ایوان مشر لرولی او بیا دوی هغه ایوان په دست مبارک باندې حاصلول غواړي نو اسلام ډېر لوی خدمات کړي دي او کوي د نیارې د دې سوشل میډیا چې د ډېرې کمو عمرې أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين كامل قدر محترم قائد ابن قائد حضرت مولانا عطاء الرحمن صاحب دامت بركاته العالية عظمونگا بے تحصیل تنگی بے بے معزز علماء کرام وخصوصا جمعیت علماء اسلام امیر مولانا کمال شاہ حقانی سے کام برکات العالیہ دہلی نن اغل کوششنو ستاس مخی تدی کہ پدی سمکے الحمدللہ ہر وقت حمدن پدق دی جمعیت علماء اسلام پدی پیٹ پارم ماندے ہر جائے کی کوششنو گئی آہمی نن تاسو توائی کہ الحمدللہ دل تکے مقصر مختلف قسان پدی جلسے کی شمولیتو نگئی او الحمدللہ دی علماء باندے ټول اتفاق دی مخکې په تاریخ کې هم اوسم او بیا هم او تاسو خو لا پرېږدئ موږ خصوصا دا څومره علما او مدارس والا دې ته پته لګي چې جمعیت علما اسلام په کوم پلیټ فارم باندې کار کوي او څنګه کوي دا موږ ته پته لګي دې مدارسو ته سوله چیلنجونه دي او څومره مشکلات دي ورته دغه مشکلات چیلنجونه چې راغلي دي مختلف اندرونی بیرونی د دغه مخنیوي چا کړی دی دې ته څوک ولاړ دی ډټ کړ مقابله چا کړی ده دې طرف ته وایي چې زموږ ستا دغسې د مدارسو یو ډېر لوی وفاق المدارس دی خو د دغې وفاق المدارس لپاره چت او سپورټ د جمعیت علماء اسلام دی دارنګ د اسمبلی په مطلوع باندې الحمدلله هلته هم آواز اوچت کړی دی یوازې آواز نه عملي لحاظ سره د دې مدارسو دپاره هر وخت سره موږ د دغې چیلنجونو امنا سامنا کړې ده مخکې هم کړې ده اوس هم کوي او بیا به هم انشاءالله کوي دغرنګې زموږ ستا څومره معاشرتي نظام دی په دې کې هغه خلق روشن خیاله چې کوشش کوي د اندرون نه ملک او د بهر ملک د طرف نه څومره کوششونه کېږي او هغې د دې د توړ دپاره کوششونه کوي جمعیت علما اسلام هغې ته ولاړ دی او ډټ کر د هغې چې مقابله کوي او هغې په دې خپلو څیزونو کې ناکام کړو نامراده کړي دي لکمندو زه خپل خبرې اوږدو منه مخدې علاقې خلک یو هر وخت تاسو ته چې مخاطب کېږي شو بهرحال د دغې محترم په مخې ته دا یو څو خبرې مې عرض کړې اوس هم الحمدلله د دغې جمعیت علما اسلام د علماو د دې ټولګي سره مخکې مرسته وي اوس به مې او بیا به مې مخکې مې اعتماد هم تاسو کړی دی اوس به هم کوي او بیا به هم کوي آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین پس هم لدیر زلیمونو و پس صبر فلسطین کے پس هم لدیر زلیمونو و پس صبر فلسطین کے پکتل دبولو دا پیغام دے خبرشی دبریس پا چر خوخ نکی چی دا ندی خوخ کری دبریس پا چر خوخ نکی چی دا ندی خوخ کری نفرت دے یهودی دے خاص و عام دے خبرشی آو نفرت دے یهودی دے خاص و عام دے خبرشی جناب محمد صاحب کا خواست ہے کہ ابھی راشی اور نظم بھی اس کی